Mais je m'occupe tout le temps de la terre, de marché. Par exemple, je me de South Wazirstan, de l'Isle, mais je North Wazirstan, de l'Isle, je suis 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 de دا یو داسې ګرځېده بهر که نه وړکې سره ویلبې کړې که نه دوی دپاره خوند دی مونږ هم چې ځان درګډېږم بیا یخ ټایم مو د جلغې چې کومې جمعې وې څلور نیمې کولم چې پلې مې وسولې او ویشتون مې داسکار کړي وي او بیا بابا ته م پته ولګېده چې زه یې ژوندکونې غوندې مطلب ورور غوندې جوړېدل غوندې انی بابا مې داسې بهر تللې وي ځکه چې یخ ټایم ورور خور مې هم داسې بهر ووتل لښکې وده بهر هغه رزدې په کور وي که نه سکول ته نه وي تللې یا چوټي وم په خیال خو بس مو څه څنګه مو لیار ته مینده شو او مس ولې خلې ها چا ته پته نه نه ورسته چې کله پیرا وسوالې بیا روغلو بیا چې دا څه کړی دي بیا اخته مې باو مو ته چنګیز خان نوم ورکو ايه بیا اخته مې نه چنګیز خان په نوم باندې چې مې رمشا ته لولې ځم یو کول بادا د پینځه کول نه ونسه چا ته پته نه لګیدله چې دا الکتریکي او سر ايه او سر سپاتا نه واچې د خپل په قاعده یو نوم مې ها چنګیز خان وو بیا ورکه سره ګرځېدلم دلته یوه اکاډمي ده د ایر فورس والا ا ډېر مزور لکه اوته ډېر خلک وي سکواش کو دا جانشیر دی ها جانګیر دی ه داسې خبره خلک یې کړله که نه چې هغه ورته ستر شوي دي بیا چې زه وره ورغلم بیا دی ډایرکټر وو پرویز سید میر صاحب که نه ډېر دوت ښه سړی وو سکواش سره ډېره مینه وه هغې ها بیا چې بابا مې ورغی ورته ویل چې دغه زیای مې دی دغه سکواش کړ کوړي بیا اخته ها ورته چې زیای مې دی چنګیز خان نوم مې دی بیا یې ورته ویل چې ښه دوره خو ډېره ښه خبره د داسې وښی چې یو هغه د برث سرټیفیکټ څه دی پیدایش شوله هغه سرټیفیکټ مې شته وړی بیا په مخه د داخل کړي بیا مې بابا لږ کې صف شوه که نه چې دا اوسه کوم بیا سره بیا یې اخته وویل چې پرویز صاحب داسې دی چې اصل شه دا مې لیردو چې دا مې لیردو دا برث سرټیفیکټ ورته وړي که نه او مار یې نومې دی خو سړی خوشول شو ډېر هغه وایي چې دا خو ډېره ښه خبره ده چې موږ په دا چېرې جلقۍ راووتلې وه سپیشلي د وزیرستان نه چې یوه جلقۍ وي په مخ یې ورته ویل چې ده ته یو ریکټ ورکوي چې مو ته یو ریکټ وکړو که نه په هغه باندې د جوناتن پاور سیګنیچر لیکلی مو دو زر سات نه ونسه د دو زر دس دا ډېر زیات حالات خراب شوي یخ ټایم شي بیا مو دپاره ډېره مسله وه بهر تلل که نه چې کله دغه ملټنسي وخت شو یخ ټایم که نه یخ ټایم مو ته بیا موږ ته ډېره خطره وه که نه دمکۍ ممکۍ هم موږ ته میلاو شولې بیا یخ د وجې مو زه تلل مې پرې شول که نه هغه ټایم شي فدرېشن بیا پوښتنه وکړه چې دا جلقۍ ویل نرسي که نه فدرېشن ډېر سپورټ یم یخ ټایم بیا مو ته ویل چې سر زه خو نه شم دا د مسلادو بیا دی مو ته هغه پارلیمنت ته خبره ورسېدله د پارلیمنت چې دی وی چې دغه ته انډر کور سکیورټي ورکوي بیا مو ته انډر کور سکیورټي ورکړه موږ کور نه چې کومه غونډه لیار وه لکه سکیور خو بله سکواش کوټ باندې ها سنایپر کښې شولې